بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فسلكن عند سوالاته ذا جواباته نشست رزوة او زما د مصروفیتو د لاسه ماسپخین هم زما درسو، بیا مازیګر هم زما درسو، او بیا ماښام چې څه نور مصروفیت وي د هغې د لاسه هغه سوالات چې کوم موږ ته رارسي که په هره طریقې هغه زه راجمع کوم، په یو پاڼه کې ولیکم نو بیا د هغې جوابات کوو، خو هغه نن ونه شوه. نو نن به انشاءالله د جاهلیت مسلې بیانې کړو، او بیا به انشاءالله چې کله د جاهلیت مسلو هغه خپله ورځ راشي نو په هغه ورځو بیا د سوالاتو جواباتو نشست وکړو. د جاهلیت مسلو بیان روانو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره، او نبه مسایل نوي مسایل مونږ بیان کړي وو. آخرنی بیان کې سلور بیماریانی ذکر شوې د جاهلیت والو، سلور بیماریانی، سلور مرضونه چې په هغوی کې وو. کم کم په خپل نسب باندې فخر کول، د بل په نسب باندې طعن کول، د ستورو نه باران غوښته، مړو باندې ماتمونه او ویرونه کول، او خط تفصیل شي او د دې مسلې د هرې مسلې خط تفصیل بیان شي. د هغې نه بعد مؤلف رحمه الله یو مسله راوړې ده چې د هغوی معاشره په ظلم باندې قایم وه. د هغوی معاشره په څه باندې قایم وه؟ په ظلم باندې. ان اجل فضائلهم البغي، ظلم کول، بغي ظلم ته وایي. وقد ذكر الله فيه ما ذكر اللبي او ياغا سوي چې دی باره کې سوي. بغي پاربي کې اصل کې دی ته وي د خلکو په مالونو باندې ډاکه اچول، د خلکو وینې تویول، د خلکو په عزتونو کې ګوتې وهل، دا په جاهلیت والو کې بیماری وه. نو دا غوی په معاشره کې ظلم عام و، بلکې دا به غوی فخر ګڼو. او په شعر و شاعرۍ کې به چې د یو قبیلې صفت کوو یا د خپل ځان صفت کوو، نو دا کیسې به پکې کولې چې موږ په هغوی حمله کړې وه، او موږ د هغوی نه دا اغېستي وو، او موږ دسې کړي وو. دا ظلم عام و د هغوی په معاشره کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نبوت میلاوېدو نه مخکې د جاهلیت په دور کې تور تم و، تور تیری وي، توري تیری وي هر طرف ته. ظلم د زنانو سره، ظلم د غریبانانو سره، ظلم د کمزورو نسب والا سره، د هغوی روانو مال به دې سړي نه وو، بس وبه خوړو زور به په چا به حمله وکړه، مړ به یې کړو، قصه به ختمه شو، عزتونه به یې د خلکو تار تار کړو، او په دې به بیا فخر کوو چې یعنې موږ هم دا کارونه کوو. الله سبحانه وتعالی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نبوت ورکو او هغه ته وحي وکړه، نو ښه په واضحه الفاظو سره رب العالمین د ظلم حرام کو، او په دې باندې امر وکړو چې د خلکو په منځ کې به عدل او انصاف کوي. قل انما حرم ربي الفواحش، اے پیغمبر وای دی خلکو ته چې زما رب ګوره فحاشی حرام کړی ده، ما ظهر منها وما بطن، کاغه ښکاره فحاشی ده او کاغه پټه فحاشی ده. والاثم والبغي بغير الحق، الله ګناهونه حرام کړی دي، والبغي او ظلم کول الله حرام کړی دي. واضح وي.
ابل ورز منگا سورة النحل کی آیتو یہ کنا تفسیر کی ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان اللہ امر کردے چی عدل بکوی احسان بکوی و ایتاء ذی القربا او دخپل اخپلوانو حقون بورکوی و ینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی او اللہ منکی دا فحاشینک اگا ہر قسم فحاشی او دا ناروا کاروننا والبغی او دا ظلمنا رب العالمین منکی دا بلکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حجت الودا کی او ناشنا خطبہ اکڑا او پا آغا خطبہ کی خب واضح الفاظ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی در روایت پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دی خواضح پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ان دماءکم و اعراضکم و اموالکم علیکم حرام ستاسو وینی پا یو بل باندی حرامی دی ستاسو مالون پا یو بل باندی حرام دی ستاسو عزتون خراب ہوئی پا یو بل باندی حرام دی دیو بل عزت بنا خراب ہوئی دیو بل خور لر مور بنا شرم ہوئی نبی بیزت کوئی قوازی الفاظو کیوئی چی ستاسو مالون پا تاسو سدی حرام دی دیو بل مال پنا حق نیشی خوڑے ستاسو وینی پا یو بل حرامی دی پنا حق تنیشی را لگے دی چیو سڑے مڑکی مرزی دا بھئی رازی چی سوک مڑکے و سوک وجنی او سوک زخمی کے نا نا شریعت دیسی ندیوی کہ حرمت یومکم هادا فی بلدکم هادا فی شہرکم هادا لکہ سنگ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لکہ سنگ چی ستاسو دا ورزی زتمنہ او لکہ سنگ چی ستاسو دا خاری زتمن دے مکا سنگا چی دا میاش دا عزتمن میاش دا کچھ اشور الحرم کرازی حج ذو الحجہ نو سنگ چی دا عزتمن دی دا دی میاش دی با عزت کے دا دا غورزو با عزت کے دا عرفات ورز دا کدا مینا ورز دا دا دی خار با عزت کے نو دا قشان دا مسلمان وینم عزتمن دا درشان دا مسلمان معلوم عزت من دے او درشان دا مسلمان خور لور مور دام عزت من دا دید عزت بخیل ساتھ لے کی بلکہ اللہ واضح احکام راو لے گل پا سورة النساء کی چی سوک پنا حق سر مڑکڑی شنو سب کی او چی سوک قصدن عمدن سوک مڑکی فجزاؤه جہنم دے بزی جہنم تا خالدن فیہا میشہ بی پاگی کی وغضب اللہ علی او اللہ دی سڑی تا پا غزب کی دے ولعنہ او اللہ پی لعنت وی واعد له عذابا عظیما او اللہ با دل لوی عذاب ورکی شریعت خبر نا پر خودی نا نا دا ربانی احکام دا الہی احکام دا خوک شریعت چلی تطبیق کو کنا نو امن با معاشرہ کی راش راش اگر زمانگا اسلامی معاشرات الحمدللہ او بیا دا جاہلیت اگر تاریخ مطالعک چلی آگوی با معاشرہ کی سحال ہاں زمان کو دی معاشرہ کیم شتی شتی معاشرہ کی زمان گا عدیس دیر خلق بتاتا ملاوشی چی اگوی روان دی دی جاہلیت وارا و پلار باندی دی مسلمان دی مال با حق نساتی خیال نساتی دی مسلمان دی حق با خیال نساتی دی مسلمان دی وینی با خیال نساتی دی مسلمان دی عزت با خیال نساتی دی زشتی بیماران در جاہلیت تا بیماری وسمشتی و بازو کی دا ظلمون رب العالمین طول حرام کردی پا ہر چا باندی ظلم حرام دی تر دی چی با کافر باندی بم ظلم نکے اے با ساروی باندی بم ظلم نکے با ساروی با تلا انسان شو با ساروی با ظلم نکے با ساروی شریعت دین منا کردی
او ته په یو انسان باندې ظلم کوې که هغه هر قسمه ظلم وي. بیا دا فایده د ساتئ چې ظلم په دوه قسمه وي. یو ظلم د خپل ځان سره کول او یو ظلم د بل سره کول. ظلم د خپل ځان سره څنګه دی؟ ګناهونه کول، شرک کول، دا ټول خپل ځان سره ظلم دی. څنګه ظلم دی د خپل ځان سره؟ چې ته د کمزورې بدن د اور حقدار کې ځان سره دې ظلم وکړو کنه. تا ته پته لري چې زه دا ګوته د دې ګوتې نه سر معمولي ته اور نه شي وړلی، داسې ده که نه؟ او چې معمولي وسوځي نه هغه تکلیف څومره وي. او ته بیا هم لیږې ګناهونه کوې، د الله نه فرمانیانې کوې، دا بدن دې روان کړی د جهنم په لار، خو ځان سره دې ظلم وکړو کنه. د کمزورې پوستکې، د کمزورې هډوکي، د کمزورې سرمن، د کمزورې بدن چې د دغه اور طاقت نه لري، او ته د ګناهونه کوې او کوې او د جهنم حقدار کوې، او ظلم شو د خپل ځان سره کوې، او دویم ظلم د بل سره. او لوی ظلم په ظلمونو کې هغه شرک دی، لکه څنګه چې لقمان حکیم خپل زوی ته ویلي ان الشرک لظلم عظیم. شرک به لوی ظلم دی. نو ظلم هغه څه دی چې لوی ګناه ده. رب العالمین ګوره په ځان باندې ظلم حرام کړی، وما انا بظلام للعبید، الله وایي زه ظلم نه کوم په بندګانو باندې. وما الله يريد ظلما للعالمين، او الله ظلم نه کوي په عالمینو باندې، نه په پیریانو باندې، نه په انسانانو، نه بل چا باندې. بس هي مسلم كي حديث تي إني حرمت الظلم على نفسي، اللوي حديث قدسي دي وما ظلم بزان باني حرام كرد اللوي زي تاسر ظلم نكوم. وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا، أو استاسو بمنسكي مم ظلم حرام كرز ولدن وبيوبل بظلم نكوي. حديث كي نزيب صحيحين وكي صحيح بخاري وصحيح مسلم كده، المسلم أخو المسلم، مسلمان ده مسلمان رور ده، لا يظلمه ظلم بوسره نكي. بس خوك شريعت تيزه بانك جاهلية تاقه تيري ختمي كده. زمان پا شريعت كي دانيش تيجي سوك زور ورده ده ده بكمزوري ظلم كي، اچا تاقه دير ده ده بكمزوري ظلم كي، ها؟ دا چا قوم زور ورده ده ده بکمزوری قوم والا ظلم کئی، ناری نده را لگی پا خز ده ظلم کئی، یو کس ده را لگی پا یتیم ده ظلم کئی. نه نه، الحمدللہ زمان شریعت ده لاری طولی بندی کردی دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح مسلم کی ده حدیث ده اتقو الظلم، ده ظلم نگو رزان لری وساتی، فا ان الظلم ظلمات یوم القیامه، ظلم ګوره د قیامت په ورځ تیری دی تیری. که ته ځان د تیرو نه بچ کول غواړې د قیامت په ورځ، نو په دنیا کې به ځان د څه نه بچ کې؟ د ظلم نه به بچ کې. او ما تاسو ته ویږي ظلم، هر قسم ظلم، بچو سره به ظلم نه کې، د ښځې سره به ظلم نه کې، د نوکرانو سره به ظلم نه کې، د کشرانو سره به ظلم نه کې، د کمزور سره به ظلم نه کې، د غریبانو سره به ظلم، د هر چا سره به ظلم نه کې. او دا درته ووایم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی و ان الله لیملی للظالم، الله ګوره ظالم له وخت ورکوي کله بسې پړی سکي سسکي بسې. تاسو به ډېر دي ظالمان لیدلي چې هغو ښه ظلم کوي او روان، الله ظالم پسی پڑے سستی، فَإِذَا أَخَذَهُ لَمْ يُفْلِتْهُ اُجْرَوِينِ سِنُو بَيْ سَمْرَانِ سِ. بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آیت ہوئی وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَ، ستا رب چی کلی رانی سی نو بے دگا شان رانی سی، دا سی رونی سی چی پس سخت رانی وو سنے رونی سی. سورة البروج کے اللہ سوئی اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لشدید، ستا در رب رانی ہو گره بیر دیر زیاد سختی گره. تو وہ ظلم کے گره کاللہ را ونی وینو. اگر یو صحابی چی اخبر مریع و غلام لسپیڑا ورکڑا گا نا،
او ابو مسعود رضی الله عنه او شاته بس پیغمبر صلی الله علیه و آله او هغه تواز کو پیغمبر صلی الله علیه و آله وی وی ته چی په دی غلام باندې څومره زوروري الله دغه نزیت پتا زوروري هغه د الله رضا لپاره غلام آزاد کو کته دا وی چې زه په زوروري يم ځکه ظلم کو او پلانې کمزور دي ځکه ظلم کوم ځکه حق کرم نو ورته ساتي چې الله په تا باندې زور ور دي د هر چا نو ځان به لري ساتي د سنه د ظلم نه په او کې څه بیماري وه معاشره یې قایمه وه په څه باندې په ظلم باندې بله بیماري په هغوی کې دا وه فخر به یې کوو په خپلو کارونو باندې په خپل پلار نیکه باندې إن أجل فضائلهم الفخر ولو بحق فنوي عن فخر بيكو أجرك بحقا هو فخر بيكو نو شريط تاغين من أوكرا كي وسرد دا ويجي دا مسرق ومنسر مخ كتير شو فخر بسبان دي أبنا سبونو باندي ودا سري بكارونو باندي يو فخر بنا سبك ولي يعني زبلاني قوم كيم زبلاني نسب كيم داغه مسئله واضح شو تیر شوی درس کی او یو فخر کولی بس پا اعمالو باندی و پا کارونو باندی او منگ دا کار کرده و منگ دا کار کرده منگ دا خ کارونو کوا و دا کوا ولی شریعت دینا منو کرده و دیتی دا جاہلیت کاروی زکر چی دا دیس انسان پا اعجاب کی راشنی زانو تا دیرو چت کاری او دا نورو تا سخ کاری دا نورو تا سپخ کاری نو شریعت منکو مسلمان دا فخر نا کتا دیرم سوکی دیرم سوکی خو بیا موتا کمزوری سیو کمزوری و پا عمالو باندی و فخر نکی او نسوک دا اللہ حقوق پورا دا کولیشی سوک دا اللہ حق دا کولیشی نیشی نو تبی دا سیشی فخر کئی چی ما پلانے کارو کو ما جمعات جوڑ کو ما خلکو تا دینو خو او ما چی دے کوئے ویستو او ما یتیمانا مسرمندو با دی فقر سلیکی دا اللہ حق خودی لوی دیکن سوکی ورکولیش نیش دا مور پلار حق سوکا دا کولیش نیشی دا خپل و خپلوانو حق لوی حق تے دیر لوی حقوق پا بنگ بانی پراتی دیر لوی حقوق پا بنگ بانی پراتی نیش سنگی انسان را لیکی چی بیا پا دی کارونو بانی فقر کے او حلانکی اگر کڑی لگ سی اگر لگ عمل باندی انسان فقر شروع کی سوم رضیاتی شو او بیا چی دے پا آغا اعمالو بندخو آغا اعمال دی چیزا منگو دا انسانانو بمنز گیری ما دا پلانی سرم مندو والاو ما ولا قرض ورکڑاو ما دا مور پلار تپوسو کو ما مور پلار لکور کی زی ورکو دا سکا بری خوچی بیا یو سڑے راولا کی فخر کئی پا آغا خبرو بندی چی آغا دا دو دا اللہ پا منز گیری نا خو بیا خبر دیر سخت شو منگ با دا اللہ حق سا دا کو منگ با سمونس کڑی منگ با سا عبادت دا اللہ کڑی چی منگ بیا فخروم کو اللہ پیغمبر توی وَلَا تَمْنُن تَسْتَكْفِر اللہ پیغمبر توی وی دا خپل عمال با گورا دیر نگنی چی بیز باتی سن چی پیغمبر خپل عمال دیر نیشی گنه لی او اللہ منا کڑی دی چی تب پا دی نظر خپل عمالو تا نگوری چی ما دیر کڑی دی نمو تب خپل عمال تا پا دی نظر گوری همیشه زن تا نسبت تسکوا دا تقصیر و دا کموالی همیشه داوائی و از کمزور ما او دا حقیقت تی لکه دانی چی منگ بتاوانی بزور دا تکی وائیو دا حقیقت تی منگ بدا اللہ حق سا داکو او پا منگ بانی چی لکمو انسانانو حقوق تی بایی که منگ سا دا کری تی و منگ کمزوری ہو گنا کله چې انسان ځان پوره غنی پورا نو په دې کې بیماری پیدا شي او فخر تعجب دې څه سوکې ویرا دوی مرز په کې سره شي نور ته بس پک نظر ګوري نور ته بس پک نظر ګوري او دریم د دې د لګ ډیر عمل چې کوي د دې نن بنج څنګه بنج ځکه چې دا سوچ چې ځاخري مرحله ته شوما ورسیدم وشی سڑے دلکہ اس دا ملگری درس لرازی
او کم ملګری چې په دې کې زموږ د درسونو پاخه ملګري دي او الله دې ولا ښه طاقت ورکړي. اوس که دې په دې سوچ کې پرېوځي یاره زه درسونو لزم او زه ډېر غټه توره مې وواله او ډېر غټ کار مې وکړو، یو ورځ به دې نه څه شي، دې نه به بد شي. خو که چېرته دې دا ووایي چې زما دا عمل مړه څه عمل دی، یعنې ګینټه څه کوم ګینټه په جومات کې کېناسته موږ کومه توره وواله څه چلم کړی، او ځان د ځان نه برې ته وګورو، وګوره هغه پلاني ته څومره دیني زده کړی، وګوره هغه پلاني ته څومره قرآن ورته یاد دی، هغه پلاني ته وګوره څومره مسلې ورته دي، هغه پلاني ته وګوره څومره ښکلي عبادتونه کوي د علم په رڼا کې کوي. موږ کمزوري شاته پاتې شي یو، نو ته به اوس ښه زور ورکې. ما دې مخکې ورځو کې دا خبره وکړه که نه، چې اوس شریعت تاته دا وایي، حدیث کې راځي چې په دنیا کې تک چا ته وګوره ستا نه چې کم بره دی که کم کم دی، چې کم کم دی په دنیا کې به چا ته ګوري، چې کم کم دی بره ته به نه ګوري، او په دین کې به چا ته ګوري کم چې بره دی. موږ خبره الټه کړې ده، زموږ خبره څه ده؟ الټه ده. موږ په دین کې د ځان نه کم ته ګورو. لکه ورته یو سړي ته ووایه که نه چې ته دا درې منځونه کې د الله بندنه دوه سره نور کوه، دا خو پنځه منځونه دي، وایي دغه پلاني نه ښیم د سره نه کوي، یا د پلاني نه ښیم هغه د سره جومات ته نه راځي، لکه ته درسونو له نه راځي دا څه بابته کې یو پیر راښکاره شي او بیا نه، نو بیا هم دغه پلاني نه ښیم خو د سره نه راځي. موږ کته ته ګورو، او که موږ چېرته په دین کې د ځان نه بره ته کتې، نو بیا به موږ محنت کولی، کوشش به مو کولی. ښه په دنیا کې موږ بره ته ګورو، لکه بس دی دا څلور کمرې کور ښه ډېر دی، او دا که ته هلته ځان له یو دوکان کولو کې یا معمولي تجارت ځان له کولو کې خط نه نه ویرو پلاني ته وګوره بنګلې جوړې کړې ته څلور کمرې ښه ده، کوم ګاډی چې تا سره دی اگر که زوړ له ښه دی، نه نه پلاني چې لینډ کروزر دی ته ماته دا ښه دی. هغه ته وګوره ته څنګه بلډنګونه ودرول، پټي ټول واغستو، جیدادي ټول واغ. نو په دنیا کې موږ بره ته ګورو، او بیا هغه خپل چې کوم نعمتونه را الله را کړي دي هغه راته موږ سپه ښکاره شي. نو که موږ چېرته په دنیا کې د ځان نه کم ته کتې، نو ژوند به ډېر په سکون وي. زما کور وړوکی دی، وایي څلور پنځه کمرې کور، تا هغو ته وګوره کوم چې په لارو کې پراته دي، د نعمت به سره قدر پیدا شي، ژوند به دې ډېر ښکلی اوسي. زه بیمار یم، څه چللی لکه سینه میں خراب ہے، سی چل لے شوگر دے، سی چل لے بلڈ پریشر دے، تاغو تو گورا چې د کینسر په بیماری کې اخته دي، هغه تو گورا چې په کټونو پراته دي خوځېدی نشي، هغه تو گورا چې په دیسی بیماریانو کې اخته شوي دي چې علاج یې نشته، نو بیا به ته شکر ادا کړې. الله قرآن کې وایي ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا، الله دې دیسی خلکو سره محبت نه کوي، دا فخر والا چې کوم دي، نو مسلمان به فخر نه کوي، دا د جاهلیت کار دی. څه کار دی؟ جاهلیت. ګوره زه ته یو حدیث وایم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنن ترمذی کې دا حدیث دی، وی انا سید ولد آدم یوم القیامه، زه د قیامت په ورځ د آدم د بچو سردار یم. څومره غټ منصب دی د وړکی دی، د آدم د بچو سردار. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولا فخر، فخر نه کوم ګوره، ولا فخر، وما من نبی یومئذ آدم فمن سواه الا تحت لوائی، او د قیامت پورې چې هر پیغمبر دی، هر نبی دی، آدم علیه السلام نه والو د ټولو پورې، دا ټول پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما د جنډې لاندې به ولاړي، وانا اول من تنشق عنه الارض، او زه اولنی کس یم چې زمانه به دا ځمکه زه به د ځمکې نه راوځم. ولا فخر، بیا وي ولا فخر، فخر نه کوم. نو د مسلمان شان دا دی چې دی به ځان د فخر نه لرې ساتي. درېمه بیماری په هغوی کې څه وه؟ دریمه مسله په دې درس کې تعصب به کو د خپل قوم او د پارټۍ د پاره.
أن تعصب الإنسان لطائفته على الحق والباطل أمر لا بد منه عنده، فذكر الله فيه ما ذكر. د جاهلیت ولو دا نظریه و دی نظریه تا گوره ها او بیا با دا پختانو که چی کم جاهلان دی ابوی تا با مو گوره زا بار بار ویم چی دا مسئله گوره منگ دیر پر نبینو چی بینم کلو پیس ختم شو منگ دا مسئله وری بینو چی زان تیلری وسایتو اوی گوره چی منگ کشتی کنه نو دا دو مسئله چی کمی تیری شوی کمی تیری شوی معاشره با ظلم قائم مده بوی پخپل و اعمال و بانی فخر دشتی نن سوا گنه هاں کنشتی خدیر چی بیده بیماری واورا دا گوی دا نظریه و دا جاهلیت والاو چی او سڑه بلا زم دا خپل قوم دا پار تعصب کئی دا خپلی فرقی دا پارا دا خپل طولگی دا پارا که پا حقی و که پا باتی لئی دا گوی لازم کردی و نو اللہ دا غیب بارکی بی آگا سوی چاگا معلومات لکه یو سڑی خوات پتا دا دا پا گوی که دا کارو لکه اوز گورا یو سڑی تا پتا دا چیز ما قوم پسده پا باتی لئے مسئلہ رالے دا دو قومنو دا دو فرقو فریقین ناس تی دا تخبتو لگی دا چی زمانگ دا فریق چیرے دا پسدے دا پا باتی لئے زمانگ دا قوم سدے پا باتی لئے زمانگ دا کلیوال پسدی پا باتی لئے زمانگ دا ملک والا پسدی پا باتی لئے دا سڑی تا پتو لگی دا غوی دا طریقہ وا کا پا باتی لم دی خومنگی عمل گری که پا حق دی که پا باطلی من با ملگری یو خواهد پتر چی پا باطلی دی ده بیماری پختنوی که خونیش دیگه پا دروغ و قسمول با دخپل قوم والا پارو خوری او ده سپینگیری لکه دو کسان ورانشو پز مکه بانده گر ده منگ ده پختنو سا جاقی خود ده غیر پوت رواوڑه ده و انچه واوڑه ده ده قیسی دی نو دو کسان پا زمکا بندی ورانشو و دی که زورت رای قسم تا دا یو دعوه که دلیل و سر نیشتی ابل منکر ده قسم یاغتا اول متوجه ده که بیاغه نکو دتا متوجه ده هر حال که چی دا قسم مسئله بگیرالا او ما پخپلا ما پا خپل دا قصه پا کیلی که دا یسو مشران نوری دلی و اگوی سدیسی قصه شروع کرد دا خبری ما شروع کرد اگوی پا که بیا دا خبر رو کرد چی پلانه یو کسیات کوی دا دزمکی دا مسئله چی دا طول پا دروغونی ولی دا خانو سنگ پا دیو قسمون خوده شیوی دی وی پا آغا ٹیم که چی کم مشران ویسوی مرد دی وی اگوی خص پاوی چی خرات پتر چی رزمکی نا سڑے زمان پا قوم کی دے پر خودے ہوئی نشو گنا اس پک کار چا قوم مخ پا کوا خیل مخ پا کوا خیر دے کہ اللہ کا پش خیر دے کہ دے وہ غریب حق کو کھوڑے شی اس خبرن دا خیر دے کہ دے وہ غریب سر ظلم ہو شو خودتے دا قوم مرگرتیا مپرید دا دا کت جاہلیت والا بیماری دا لکا ایو شاعر ہوئی کنا وما انا الا من غزیت ان غوت غویتو وان ترشد غزیتو ارشد زمان خو کاروی دا غزیت سر دے یو قوم یادے زمان کار خو دا قوم سر دے کدا قوم تباکی گی زو سرم تباکی گم او کدا قوم پنی غلار زیو زو سرم پنی غلار زم در جاہلیتو علو شعارو چی زمان کار دا سر دے قوم سر دے از اون پختانه پراش جیرتو خیمه در زیرتو خیمه چه حیران بشه زمن کار جیر خپل خیل سره ده زمن کار ده خپل قوم سره ده زمن کار جیر خپل و خپلوانو سره ده چه کم سره دو اوران دی او زبکیو گرم چه ده او زمن بخپلوانو که ده نوز بیا خبره لاره رو را بیا خو بکی حق و باطل تا منگ نگورو بیا خو بدیده گورو چه خپلم سوئی ده عام مسئله ده من خود جوی کلی تا گورو زمان کلیوال سوئی
ملک ته ګورو، بعضو ته چې دینی مسله هم بیان کړي دینی، نو په دې نه مني. وایي زموږ ملک کې زموږ ملک والا پرې عمل نه کوي، وایي دا یو معیار دی. یعنی زه د ملک والا سره یم، که ملک والا تباه کېږي زه ورسره تباه کېږم، او که په نیغه لار ځي زه ورسره په نیغه لار ځم. نه نه، شریعت دا نه وایي. تاته ولا یجرمنکم شنآن قوم على الا تعدلوا. واوره کنه، شریعت سوی څومره خوږ شریعت. الله وی که د یو قوم سره په دشمنۍ کې هم پروت یې کنه، خو داسې نه چې د هغه دشمنۍ د لاسه عدل پرېږدي. ګوری عدل وکې. یو سړی که راولږي یو د بل سړي پلار مړ کړي، پلار څومره لوی زیاتی وکړو؟ معمولي زیاتی دی که ډېر دی؟ ډېر لوی زیاتی دی. او بیا څه مسله راغله د دوو کسانو، او د کم سړي چې د پلار وجلی دی په حق، او ته به ښه په نره سره وایي چې دا سړی په څه دی؟ دا په حق دی، اگر که زما پلار یې وجلی. دا شریعت دی، دا اسلام دی، او دا صحیح پښتو ده. نره خبره کول دا صحیح پښتو ده. قوم زما په غلطه دی، قصپا اعلان رو ټول په غلطه دی، ځي غم خادی در سر نکو، مکوا کیری ندی شروع وشڑا. زمان ملک والا پا غلط دی، خسپاوی امرو را پا غلط دی، زمان پختانه پا غلط دی، خسپاوی ام پا غلط دی. اگر کمزور پا حق دی، ویم پا حق دی. اگر غریب پا حق دی، خسپاوی ویم چی پا حق دی. اگر دشمن پا حق دی، بیابم ویم چی پا حق دی. اگر کس دی؟ اگر که دشمن دی. سم رخ کل شریعت دی. اللوی وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَ. خبر چی کوئی اللوی عدل والا با کوئی، اگر کد اخپل اخپلوانو با مقابلہ کرائش لیم عدل والا کو. استازوی دے اسلیس روران دے استازوی دا شریعت تے، او استازوی پنا حق دے نو خصفا بے دا پس دے ندے پنا حق پنا حق دے. پلار دی پنا حق دے، خسپاوے پنا حق دے. جرگی کی کین استے حق خبر بکے رو را خپنشی زمان روری کو اسے پنا حق ہے، زمان ترے کو پنا حق ہے، زمان مامائی کو پنا حق ہے، زمان زوے کو پنا حق ہے. داد مسلمان شاند. یا ایوہ الذین آمنو کونو قوامین بالقسط شہداء للہ. اللہ یا ایمان والو ودرے گئی پا انصاف مانی دا اللہ دا پارا، انصاف بانی ودرگی حق گوئی ورکوئی. ولو علا انفسکم، بیتا وکی دا اگر که دا گوئی ستا خلاب زی، چی ستا خلاب زیم سپا خبر بکی عدل بوئی. اوی الوالدین دا مور پلار پا خلاب کا حق خبر زیم کی بے، والاقربین خپل خپلوان بکر زیم کی بے. ای یکن غنینا و فقیرا فاللہ اولا بهما. بازوی که نه سبحان اللہ، اللہ دا خوگی خبری بازوی ما دا دم رست پا دیو کڑی چی ناسے دے غریب دے، لکہ دروغی ہوئی مثال کے گوئی دا دروغو ورکڑا، ولی دروغو گوئی ورکڑا، وی دا سڑے سے دے غریب دے. اللہ وی تا دا خبری پری دا زمان بزیت نیمائی تزان دا اسے خس سڑے جوڑ گی دا غریب دے. حق حق دے، کدہ مالدار پا خلاف راگیم بے ہوئے، چی غریب پا باطل شکو پا باطل شکو. و این تلو و تعریدو، اللہوی که خبری تواهی را تواهی او حق نوائی او مخلوی دی خبرونا، نیاد ساتی جی فا ان اللہ کان بی ما تعملون خبیرا. اللہ پا دی طول خبرو بندی پوها دی. جاہلیت والا پا مقابلہ کی زمان شریعت منگتوئی نا، تب دخپل رور مرستکے انصر اخاکا ظالمن او مظلوما. صحیح بخاری کی حدیث تے، ستارور کہ ظلم و سر کی گی تب و سر و درے گی، کہ ظالمی ہم با سر مرست ہے، کہ ظالم سر مرست ہے بسن کے ظلم نبی منکے تمنعوه عن الظلم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے وزدیجی کہ ستار قبیلے سر مرست ہے، لیکن ستار قبیلے والا ظلم کی، ستار خیل والا ظلم کی، ستار قوم والا ظلم کی، یعنی خپل قوم سر مرست ہو کا او مرست دانی چی با ظلم که وسر ودرے گا مرست سا ده ظلم نه بن کا رو ده تا اسے سپک کار کوئی.
هذا اوس غلط کار کوي دا په شریعت خلاف دی دا ظلم دی په دې کې زه تاسو سره نه ودرېږم او نصیحت وته کې دی ظلم نه بن کې نو شریعت موږ ته دا لار کولې دا سو مسلې شوې درې څلورمه مسله په دې درس کې سبحان الله څه خوندور کتاب دی او دا مسلې چې سړی وي ابلوس دې ملګرو سره لیږي او نهکه ته به چې دا کتاب صرف په موږ لیکلی شوی دی بله بیماری په هغوی کې دا وه چې د یو په ګناه کې به بل راټینګو او دې مسلې ته غوږ کېد جاهلیت والا وو د یو په ګناه کې به بل راټینګو ان من دینهم د هغوی په دین کې دا وه اخذ الرجل بجریمة غیره یو سړی به یې راونیو د بل په ګناه کې فانزل الله الا بردکو ولا تزر وازرة وزر اخرى د یو بوج به په بل باندې په بل باندې نه ایږدي سبحان الله څه خوږ دین دی هغوی به څه چل کو ګناه به یو کړې وه او دوی به راونیو بل هغه به بری وو د هغه به په دې کې کار هم نه و خو دوی به هغه راونیو لکه مثال د نن سبا میشتې یو سړی راولګېدو د یوې قبیلې د یو خاندان او په نورو کسانو باندې حمله وکړه ډزې پې وکړې کسې ته مړ کړو هر څه چې وکړو دا کوم سړی چې راپاڅېدلی او حملې چې وکړه د ده څه وزن نشتې وزن مانه څه شو مقام یې نشتې خو دا کار یې وکړو نو دوی به څه چل کوي چل به ادا کوي چې دی به نه وژنو څوک به وژنو څنګه د سر کس به ته وژنو داسې کس د دغه خاندان نه مړ کوي چې د هغه څه مقام وي دا سړی څه نه مړ کوي دې څه د رانیسئ دا اوس وګوره ګناه هغه کړې ده او راونیسه بل د پښتنو کې سره ده یو کس راولګېدو بل کس یې مړ کړو او بیا لړ پنا شو وتښتېد پټ شو دوی اوس بدل د چا نه واخلي بل خپلوانو کې بوله څوک مړ کړي سپین ګیری پلار بوله مړ کړي یا یې ورور بوله مړ کړي چې هغه په دې کار کې سره وله یا بوله زوی مړ کی یا بوله تره مړ کی دره کم زی عقل لے شریعت خو خلاب تے خو زیم دا عقل و دا انسانیت هم خلاب تے انسانیت هم خلاب تے دا پختو که پختو دیتا ہوئی نو زیسی پختو من غزی بوٹان پا کوما چی تب زور دا آگا سڑی نو باسی چی آگا بری دے آگا پا دی کسی کار نیشتی دا آگا نا زور باسی مرگ یو سړیو کو بیا لاړ پټ شو ته د هغه ورور وژنه پلار یې وژنه د هغه زوی وژنه دا شتي موږ کې نشتي ځان هم غلی کړی لکه چې نشتي دا خو د پښتنو غټه مسله ده او بیا واوره دا د پښتنو ده یو راولګېد بل یې مړ کړو یو کس راولګېد بل یې مړ کړو جرګه کېناسته وی جی صلح کو سکو صلح پسو شو پسوارا بدماش دیو برید توال را توال لڑ بگی خور غریبا اگه وی نویش با دکلاشن کو بی کتا کولی و برا کولی اوسی غیرت دگا اللی چیو غریب کمزوری جنی رواغستا بولی برکر لکه چې دومره غیرتي او دومره هوا پتا کې وا اوس ورته مخامخ شوی دا زه ولاړم چې څه کوي ویې کوي ته دغه کمزوري څه له ورکې بدماشي ته کوه او بیا به وروسته بوجه ویوړي یا چې په سوره کې ورکي ته اوس څه خیلې چې هغوی ورسره باید انسانیت معامله کوي دا وي دې په سوره کې راوستې ده وي د دې نه زور وباسي د یو زنانه دا ورکړي وو حکومت ته اپیل کړو
او شکایت کړه حکومت ته چې زه د پیژاندو سورې کې ورکړې کړم او ورکړې شوې مې وغه کم کور کې چې ورکړې مې نه غوي دا غوي د کور روزه نه و اته ناری نه ما سره زینګای کې او بل ځوان به بیا بریت تا وای را ته وای چې ما سي چل کړې ما خو سړې وځلې وای تا سړې وای اوس به ګلاله خوره سړې دې مړ کولاړه به ګلور سړې دې مړ کولاړه به ګو غریب تور سری کمزوري دا کمزي غیرت شو مړه دا پښتو ده پښتو دې ته وای دا کمزي پښتو ده چې بدماشي به زه کوم او بیا به ورسته بوت څوک وچتی زنانه به وچتی یو کمزوري تور سری به وچتی دا کمزي پښتو شو او دا پښتو دا غیرت دی دې سي زری د بغیرتوب ملای دې موږ دې بغیرتوب نه لري ساتي نو دا کار جاهلیت ولو کې وو چې غلطي به یو کس وکړه او رانیو به بل کس به راونیو شریعت دې نه منه وکړه نه چې چا ګناه کړی ده د هغه نه به بدل اخیستی کی فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم چا چې زیاتې کړې زیاتې الله وي د هغه سره به کېږي بل به نه رانیوی کېږي دلشان د دې سره یوه مسله تړلی شوې ده کرکه دې ځکه شیخ رحم الله نه ذکر کړی په او کې یو بله بیماري وه چې کله به داسې چا سه کیس وکړو او دا سړی به غریب و نو هغه به یې رانیوه سزا به ولم ورکوله او چې زورور به و نو هغه به څه هغه به ګرځېدو دې مسلې ته نن سبا ضرورت دی زموږ د ملک حال وی نه کنه چې لږ د خلکو سره راشه درشه شتي او تاڼه کې کسان پیژنې او په حکومت کې دوه درې کسان پیژنې بس د بدماش دی که دې هر څه کوي د چا پلار دې ته پوسو کې او غریب هسې اوچت کړی وړی دومره ووایي دومره ووایي چې هغه یو کار کړی م نه یو په آخره کې هغه غریب اوس وایي چې د دغه نه بچ شم ووایو ما دا کار کړی زموږ په معاشره کې دا بیماري شتي کې نه شتي ښه ډېره ده د مالدار نه تپوس مه کوه او غریب را ټینګوه هغه یوې ښځې غلا کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې که نه هغه مخزومۍ چې وه په صحیح مسلم کې دا روایت نو خلکو دا وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به خبر وکړو چې ما پکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوسه شو وی ایها الناس ای خلکو انما اهلك الذين قبلكم استاذ لما خي خلق جيكم تباشيري بس تباشيري انهم كانوا اذا سرق فيهم الشريف تركوا مخورس جي بغلا وكرا تاقتور جي بغلا وكرا غبا بريخود واذا سرق فيهم الضعيف قاموا عليه الحد او جي كلب كمزور انسان غلا وكرا بغبا حد قائمكو وايم الله او بالله تقسم قرآن پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطعت يدها كزما لور فاطمة غلاو كي داغين دلم لا سبريكوما دا شريعت دي نو الله إذا سي شريعت زمونغا بأمل كرا بأمل كرا ولي أو الذي دا مسلي التعامكي أو الذي التعامنا ومان راولي خانو دا سب بیماری ہو دا گوی دیو پا گناہ کی بے بل رانی ہو او دا دی سر دا بل ہو سلمان جی کر کڑا چی غریب نبے بدل آغستو حد بے پی قائمو سزا بے ورکولا و مالدار لبے او زورور لبے نورکولا خا پینزم مسئلہ پا دی درس کی او دا باقرانی ذکر کو دیو سڑی بدی به بیانوله یا دیو سړی سپکاوی به کوو په هغه خبره باندې چې په هغه کې به نه وه په بل چا کې به و د هغه دلسه به دی سپکو تعیر الرجل بما فی غیره یو سړی به سپکو په سپک نظر به ورته کتو کار به په ده کې م نه و د کوم کار دلسه چې به ته سپک کتو ا به په بل چا کې و په سپک به یې دته کتو بیا کسی ته اشاره کړې ده د ابوذر غفاري
زه چې دا قصه راته بیان کړم نو تاسو به پوه شئ ان شاء الله. مسئله دا وه، ابو ذر غفاري رضی الله عنه د بلال رضی الله عنه سره پیر خبر لري، دا قصه ما تاسو ته بیان کړې ده مخکې. څه خبرې دوی په منځ کې رالی نو هغه وتوی یبن السودا، ای د تورې زوی وي. چا ته وي؟ بلال ته. تورې زوی ده ورته، مورې توره ده، ته اوس د مور د لاسه ده ته په دې نظر ګورې. هغه لاړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وي، یا رسول الله، ابو ذر ماته وي چې د تورې زوی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي اعیرته بامه، د مور د لاسه ده ته په دې نظر وکتو، مور دی وته رایاده کړه. انک امرؤ فیک جاهلیه، په تا کې جاهلیت ته ابو ذر. یو روایت کې راځي هغه دا ګیره دي سوینو، یا رسول الله سپین ویښتي دي پکې، اوس هم جاهلیت ته وي، اوس د پکې دی. جاهلیت خدا نه چې کفر ته وي لازم. جاهلیت کارونه بعض کفریه دي او بعض کفریه نه دي، داسې کفر خو نه دی. او جاهلیت په هر چا کې کېدی چې ګوره ابو ذر په شان انسان کې جاهلیت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وو. نو هغه لاړ بیا د خپل مخې په خاورو کې کېښو، او بلال ته وي په دې خپه کېده له پاسه، ما تا ته سپک کتلي دي، هغه معاف کو. خو ورورولي وه د هغوی په منځ کې، بیا ګاډي میلاو کړي او بل سره. نو په هغوی کې دا بیماري وه جاهلیت والو کې. یو سړي ته به سپک کتو په داسې کار باندې چې هغه په هغه کې وم نه، د بل د لاسه به هغه ته کتو. لکه اوس یو سړی په کمزوري نسب کې پیدا شوی دی، په دې کې داسې شتي. لکه اوس یو سړی په داسې قوم کې دی چې هغه قوم څه دی، کمزوری دی، خلک یې ډېر نه دي، خلک یې زورور نه دي. او ته لیږې ده ته وایې دا د پلاني قومه لکه استاذو قوم دي، غریب پکې څه دي؟ ته دې د لاسه د سپکاوی کې دا خو ته به داسې کار کوې چې مناسب نه دی، شریعت دې نه منع کړې ده چې ته به چاته په سپک نظر نه ګورې، او بیا خصوصا د بل په کار باندې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا تؤذوا عباد الله، حدیث کی راجی امام احمد بن حنبل رحم الله دا حدیث راوی، لا تؤذوا عباد الله، دا اللہ بندگان بنا تنگوی، ولا تعیروهم، موت بس پک نظر گو رہی او میں سپکوی او مت تعنی ورکوی. تیو کس لتعنی ورکی پا دی چی پا دی سی کار چی پا غا کی دیم نا، لکه یو کس ته تعنه ورکې، لکه څنګه چې اوس دلته ابو ذر رضی الله عنه بلال ته څه ووي، وي ای ده تورې زوی، نو هغه پکې څه وکړي؟ هغه پکې څه کولی شي؟ نشي کولی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مه ورکوئ یو بل له تعنې، ولا تطلبوا عوراتهم، او مه په یو بل په عورتونو پسې او په پټو خبرو پسې مه ګرځئ، د یو بل نه پردې مه اوچته وایي. نو دا کار به نه کوي، دا چا له طعن ورکول دی، او کار د لاسه چې په هغه کې نه وي، او په هغه ورته سپک کت. دغه شیان په ګناه باندې سړي له طعن ورکول، دا ډېره هم خبر پښتنو کې دا غټه بیماری ده. لکه یو سړي ګناه کړی ده که نه، نو زموږ د خلکو ورته به د قیامت پورې رایت دی. اوس یو سړی دی، پخا به مثال کې نشې کولې، او به توبه وویسته، ګیره پرېښوده، او درسونو کې هم کینی، او زمونږ دي چې زمونږ دي خلکو ته هغه ماشاءالله پلا دا وي زه پېژنم څه چلولې ولې وي ده به پوخا داسې نشې کولې نو کولې خبره ختمه شو. عفا الله عما سلف، څه چې شوي دي الله ما معاف کړي دي، ته به کې څوک چې بیا ګوتې وایې زه پېژنم وي ځان نهسې ښه سړی جوړ کړو، ده وي دومره غلاګانې کړي دي، او دې د سکول په ورځو، لکه د سکول په ورځو کې خو هلک والی و، نو اوس پورې دا تعنه ورکوي چې د سکول په ورځو کې چې تا دا چل کوه، او هلته چې تا دا چل کوه. لکه هلک والی دی، کار ته شوی دی، اوس سړي توبه وویسته، دغه چې راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې عمرو بن العاص، او یا رسول الله بیعت ته سره کوم، خو په دې چې زما زاړه ګناهونه به وبخلی چې هغه ته اسلام وي جبو ما قبل عمرو، وي ته چې اسلام قبول کړ سره دې ختم شو. یو سړی شرک کړی دی، شرک نه لوی ګناه شتي؟
هغه ګوره شرک کړو خو چې اسلام قبول کو هغه هر څه شو ماب شو خو چرته یو صحابي بل ته ویلي چې زه دې پېژنم پوخه چې یو بت ته پروت وي ویری چرته نه دي ویلي نو څنګه بیا ته رالږي یو سړي ته زه دې پېژنم وایي خو دا خو لا پرېږده دا خو زه ده دا ګناه پوخه کړې د بل په ګناه بوله تعنه ورکوي لکه اوس یو سړی دی دیندار دی او ورور یې څه دی بی دینه دی نو زموږ د پښتانه تو ته ماشاءالله د دیندار دی خپل ورور ته ورځ کنه کوي هر ورور یې ټوله ورځ ګرځي په مارکیټونو کې زه دې نه منم دیندار دی سي نو اوس ګناه د هغه ورور کوي او تعن ته دله ورکوي او دبه کوشش کړی دبه محنت کړی اوس یو سړی دی بچی بی دینه دی څوک دا غواړي زما بچی بی دینه یو قسم دا نه غواړي یو قسم دا نه غواړي زما بچی دی بی دینه او یو قسم دا نه غواړي زما بچی دی فحاشی کوي او چې سړی کوشش وکړي محنت وکړي او نه کوي او هدایت ته الله پلس نو ته به دته دی دی نامنه دی وی ګیره کته روانه ده هغه زوی دی څنګه دی وی او کله دی سوی د ځان لري دیندار جوړ کړی دی هغه پلار خو دی ښه کټاس بی دی نه د جاهلیت خبرې د سری جاهلیت خبرې حدیث کې راځي امام ابن ماجه دا حدیث راوړی کل بنی آدم خطا هر د آدم بچی څه دی خطا کار دی وخیر الخطائین التوابون وخه خطا کار هغه دی چې توبه وباسي نو ګناونه زما نه مشي تا نه مشي دي بل نه مشي دي دلاسه بیا یو سړی له تعنه ورکول یو سړی دي دلاسه سپک ګڼو هغه دي توبه ویستې ده نو دا غلط کړه جاهلیت والو طریقه ده په صحیح مسلم کې هغه حدیث دی کنه یو کس دا وي دیندار سړی و دی یو ګناګار په باره کې دا وي چې والله لا یغفر الله لفلان پا اللہ می دی قسمی چا اللہ با دا پلانے نبخی قسمی وہ پڑھو گر وی اللہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی من ذا الذی یتألا علی دا سوکتا چی زمان مخی کی او قسمون خوری علی اللہ اغفر لی فلان چی زمان پلانے نبخم واوری فا انی قد غفرت لی فلان و احبطت عملک اقا پلانے ما ہو بخو او دا داگر طول عمال می برباد کرو هغه چې کوم دیندار او دغه هغه عمل الله ټول برباد کړو او هغه چې کوم ګناګار او الله یې ګناونه وبخل نو چاته په دې سپک نظر نه ګوري یو کار یو سړی پوخا کړی پرېښود بس خبره ختمه شوه یو کار په دې سړی کې دی نو ته ول څنګه په هغې تانه ورکې یا د بل چا د لاسه یا د پلار د لاسه یا د زوی د لاسه یا د قبیلې د لاسه ستاسو قوم چې پلانې کار کړو هغه قوم کړو دا غریب پکې څه رانیسي ابراهيم عليه السلام پیغمبر او پلار یې سو مشرکو نو وسو جرا څنګه نوح عليه السلام پیغمبر او زوی سو زوی مشرکو خو هدایت خدای الله په لاس کې نو سو مسلې شوې پینځه شوې او مکمل سو شوې پینځه نوي پچانمه مسلې شوې په دې مبارک کتاب کې چې موږ ذکر کړی ان شاء الله پر روان درس کې به باقي مسلې پوره کوو نن درس کې کومه کومه بیان شو دا غوی معاشره په ظلم باندې قائم و فخر به کو په خپل اعمال باندې تعصب به کو د خپل قوم د پاره کاغه به باطل او په حق باندې د یو په ګنا باندې به بل رانی وو په یو سړی باندې به تان کو یا سپک بو ته کتو دي کار د لاسه چې باغه کې بنو په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله باقی به پر روان درس کې بیانو الله سبحانه وتعالى دې موږ د جاهلیت تکرارونه لري ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.